बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम तासुबुर खैबर न्यूज़ और ज़ेम किरण जमान और ज़ैया मर्शद अली खान यो नज़र पसर खबरों दुबई के इंटरनेशनल गवर्नमेंट कॉन्फ्रेंस का खिताब की वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान वेरी दी छह असलाहत रावस्तल मुश्किल कर दे बल्कि हर सूरत के बाद मुल्क के बहरान से खौबासम तिमाशी असलाहत वजह सरमायाकार पाकिस्तान महकबी वज़ीर-ए-आज़म वेचे माजी हुकूमत नो दे करप्शन आयाशो वजह मुल्क के गुरबत से वाशवे दे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान दुबई ता पर रसिदो दे यूएई वली शेख मोहम्मद बिन जैद अन-नहयान तो धर कने कड़े जिदे रस्तो दे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान सरा दे यूएई वज़ीर-ए-आज़म शेख राशिद बिन मोहम्मद और वली अहद शेख मोहम्मद बिन जैद अन-सरा बेल बेल मुलाकात न कड़ी चिपके दौर खिजा अड़ी को तजारत और इलाकाई सूरत हाल बांधे खबर शिवी दी द वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट पर साइडलाइन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान सरा दे आईएमएफ मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टीना लेगार्ड मुलाकात करे आईएमएफ लखवा जारी शुवे बयान मुताबिक इमरान खान और क्रिस्टीना लेगार्ड मुलाकात मुस्बत गर्ज़ वाले शुवे दे निर्मल लेगार्ड वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ता बावर वर करे जे आईएमएफ पाकिस्तान सरा तावन कबूल ता तैयार दे खाजा वजीर शाह महमूद कुरैशी बेर दी जे आईएमएफ सरा बेल आउट पैकेज ले पारा मुज़ाकरात रवान दी और पाकिस्तान गवाणी चिप दास शरायत इमदाद वाखली चिप आवाम बोझ रानशी वजीर इतनात फवाद चौधरी हम भी नादा चे असल मसला दे आईएमएफ शरायत थी आईएमएफ न लंड महाला प्रोग्राम वाड़ू चिप उगद महाला पालिसो असर प्रूनसी आईएमएफ सरा हुकूमती मुजाकिरात बांधे दे मुस्लिम लीग नून तर्जमाने मरियम औरंगजेब रद अमल हम खतरा गले मरियम औरंगजेब बेची हुकूमत इमदादी प्रोग्राम न उड़ान दे पर उन्नीस तिगराने बम बरसोले और दे आईएमएफ शर्तू ने तस्लिम कर दी मरियम औरंगजेब बेची दारू बे हुकूमत दे जो शाह पशाए दे आईएमएफ शर्तू ने मने दी गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा शाह फरमान वज़ीर-ए-आला महमूद खान सरा दे इख्तलाफात और तरदीद कर दे गवर्नर शाह फरमान वही वज़ीर-ए-आला ने सूबे चीफ एग्जीक्यूटिव दे जो सूबे और खसूसी तौर पर कबायली इजलास खुशहाली और तरक्की लपारा जो वज़ीर-ए-आला पयो पेचू लक्ष्मी ने बीमारी दी पे खबर बहा करे दी पे खबर बड़ा बेरा और टेला बंद सिमो के बस सौन कसान दे लक्ष्मी ने अखकार शरी चिपके ज्यादातर माशुबान दी लक्ष्मी ने अलवा जे मोमन बाजोड़ खैबर करक और नूर सिमो के बस जरगुरु खलक मुतासर शिवे दे मुतासर खलक गिले लरी जिस सरकारी अस्पतालों की वैक्सीन न मिलावेगी दिपे खबर कोर कमांडर शाहीन नजर महमूद को हिदायत और तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल बाड़ा के फ्री मेडिकल कैंप लगोले शिवे कैंप के निपाक को मेडल लक्ष्मीनियाना मुतासर लक्ष्मी मरीजानों और नूरों बीमारानों इलाज करे कैंप की लक्ष्मीनियाना बचाओ एहतियाती तदाबीर मुतलिक खलकुता आगाही हुम वर्कले शिविदा बलोचिस्तान हुकूमत ओ खतरनाक बीमारों की दिबेबस खल को मुफ्त इलाज का पारा इंडोमेंट फंड जो कर दे फंड नंबर दिबेबस खल को कैंसर दिजड़ बीमारी जिगर पेवनकारी और हेपेटाइटिस परंग बीमारों मुफ्त इलाज का वलिशी ते इंडोमेंट फंड सफा तकसीम लपारा बोर्ड हुमटा कल शिविर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पर जनानों दे कुरानी तशद्दुद मखनवी लपारा कानून साजे फैसला करे और दे सिलसिला के यो बिल हम तैयार कर दे इम्कान दे चिदा बिल बस सवाल अब बहस लपारा सूबाई असम्बली तवड़ा दिख रही बिल मुताबिक पर जनानों तशद्दुद के ककड़ तन तबा द्रे न्याश्त कैद और देश जरा रुपये जुर्माने सजा उड़ो लिशी चराट के मकामी खलकूद सीमेंट फैक्ट्री खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा करे मुजाहरीन बिनारा जिते कारखाने लुगी और घरों के धमाकों लबजे मकामी खलक के मुख्तलिफ बीमारों का शिवे दे कारखाने लबजे सीमा के दे उबो कमी हम पैदा शिवे बाइचे हुकूमत ने मकामी खलकों मसाइल हल कवर पारा इकदाम उखड़ी कराची के ज्वर पर सी एन जी स्टेशन ने दोबारा कुलाव कर शिवी दी और पंपुनता दिगाड़ लोहे के तारू न बुलाड़ दी कार की गैस लोड शेडिंग और कम प्रेशर मसला हम बरकरार ना जिन्हें वजह कारोबारी सरगर्मियों ने सख्ती मुतासर शिविर गैस बहरान लवजे कुरने सारिफिन हम दे सख्त मुश्किल शरम वक्ती अमरीकी न्यूयॉर्क खार ब्रुकलिन सीमा की दिबानी पाकिस्तान का आदिजम मोहम्मद अली जना नुमसरा मनसुब क्रेशवी शाहरा प्यारिस्तव क्रेशवा दवा शाहरा फिर काल दिसंबर म्याश कित का आदिजम मोहम्मद अली जना नुमसरा मनसुब क्रेशवी वा ते प्रानिस्त मौका गणश्मीर पाकिस्तानियान हम मौजूद होते पाकिस्तान जिंदाबाद नारे लगोली दी
مالم جبکے خوندور سین فیسٹیول سرتاس درے چپکے د سکینگ نے علاوہ مختلف قسم گیمز لوبا ور شوی دی فیسٹیول سلو رز جاری او تکم قطر لپارا گنش میں لوپاڑو سیلانیانو د سوات مخ کڑے وا د پاکستان کرکٹ بورڈ چیئرمین احسان مانی یوز علی بیا قومی ٹیم کے دی اختلافات او گروپ بندے خبر نے رد کر دی احسان مانی ویسے ٹور ٹیم سرفراز احمد پر قیادت اعتماد لدی ٹیم کی اختلافات نشتہ چیئرمین پی سی بی داہم دعویٰ کرے جے ہیڈ کوچ چیف سلیکٹر اور کپتان ہو متحد دی اور ٹیم سلیکشن متعلق فیصلے پر مشاورت سر کی گی او محکمہ موسمیات سبانہ دے بلوچستان مغربی سموں کے دوبارہ نئے سسٹم داخل دو پیشن گوئی کردا محکمہ موسمیات مطابق سبانہ دے کوئٹے پر شمول دی صوبے زیادہ تر ضلعوں کے دوبارہ امکان دے کوئٹہ قلعہ عبداللہ خوزدار جوب زیارت اور ہرنائی کے پغرونوں دے برف بارے ہم توقع دا ننبہ دے ملک زیادہ تر علاقوں کے موسم اوچو یقی وزیراعظم عمران خان ویری دی چھ اصلاحات راوستل مشکل کار دے ولی پا ہر صورت کے با ملک تی بحران سخا اباسم تی معاشی اصلاحات الوجہ سرمایہ کار دے پاکستان مخاکبی وزیراعظم ویری چھ ماضی حکومتنو تی کرپشن او عیاشو لوجہ ملک کے غربت سوا شوے دے دا خبر وزیراعظم عمران خان دبئی کی جاری ورلڈ گورنمنٹ سمٹ تقبل خطاب کے کردی تی غو بیناوا چھ بہترین طرز حکمرانی دی ترقی بنیاد دے تی کرپشن لوجہ ملکی ادارے تباہی پلور روانی گی ماضی حکومتنو تی کرپشن لوجہ ملک کے غربت سوا شوے دے عمران خان ویل چھ ملک ترقی لپارا با ہر صورت کے اصلاحات راوستل شی او دا چھ موجودہ حکومت معاشی پالیسو لوجنن سرمایہ کارانو دے پاکستان مخا کردا وزیر اعظم مخ کے ویل چھ ماضی کی یو اے ای ایئر لائن دے پاکستان نا تکنیکی مدد غختے ہو دے کرپشن لوجے پی آئی اے دے تباہی سر مخ شوے دے عمران خان زیادہ کردا چھ پاکستانی اولس کے ڈیر زیاد ٹیلنٹ او دے ملکی ترقی پا خاطر با صلاحیت زوانان مخ راوستل شی وزیراعظم عمران خان شیخ محمد بن راشد المکتوم پداوت پر یو رزنی دورہ دبئی ترس دل دے چوتا چھے تے ابو زیبی ولی عہد دے وزیراعظم تو تھر کلے کر دے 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 رستو وزیراعظم عمران خان سرا تے یو اے ای وزیراعظم شیخ راشد بن محمد و ولی عہد شیخ محمد بن زید النہیان سرا بے بیر ملاقاتوں نے کری چپکے دوڑ خیزہ اڑی کو تجارت و علاقہ صورتحال باندے خبری شوی دی وزیراعظم عمران خان تے خپل یو اے ای دورے پر محال خپل حمد سب شیخ راشد بن محمد المکتوم سرا ملاقات کر دے چپکے دوڑ خیزہ امورو باندے خبرے ترشوی دے تیتے رستو وزیراعظم عمران خان سرہ دے یو اے ولی اہد شیخ محمد بن زید النہیان لیدر کاتا کر دے چپکے دوڑ خیزہ تعلقات و تجارت و علاقہ صورتحال باندے دے خیالات و بدلن شوی دے وزیراعظم عمران خان سرہ دے دورہ کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی وزیر خزانہ اسد عمر دے بحری عمر و وزیراعلا وزیر علی زیدی ہم موجود دے بین الاقوامی مالیاتی ادارے دبئی کی دی ایم ڈی کرسٹین لیگارڈ او وزیراعظم عمران خان ملاقات گٹہ ورگر زول دے آئی ایم ایف پاکستان سرا تی مالی تعاون یقین دہانی کرے دبئی کی دی ورلڈ گورنمنٹ سمٹ پر سائڈ لائن وزیراعظم عمران خان سرا دی آئی ایم ایف ایم ڈی کرسٹین لیگارڈ ملاقات کرے چپکے تی آئی ایم ایف اقتصادی پیکج پڑا خبر شوی دی تی آئی ایم ایف طرف نہ جاری شوی اعلامیہ کی ویلی شوی دی جی پاکستان فیصلہ کن پالیسیانو اقتصادی اصلاحات لپارا مضبوط پیکج سرا خپل معیشت بحال ولشی اعلامیہ کے مخی بلی شوی دی چھ غریبانانو تا تحفظ و مضبوط گورنس سرا دے اولس تے جو اند میار ہم غورا کے دیشی دے پاکستان مسلم لیگ نون ترجمان مریم اورنگزیب ویلی دی چھ ملک کے دے حکومتی پالیسو لوج گرانی سوا شوی دا او دا سوال دے اولس پر ذہن کے پورتا کی گی چھ دے آئی ایم ایف تے مشران و سرا ملاقات پاکستان کے ولن شکی دے مریم اورنگزیب یو بیان کے پر حکومتی معاشی پالیسیان و بیا یو واری بیا ٹکونا کر دیو سوال پورتا کر دے چھ دے آئی ایم ایف تے مشران و سرا دے وزیراعظم ملاقات پاکستان کے ولن شکی دے ہگے سوال کرے چھ دے آئی ایم ایف کم شرائط حکومت منل دی پکا دا چھ اولس تے پر ڈاگ اکڑی پر دبئی کے
کې د آی ایم ایف د مشرانو سره د ملاقات په حواله مریم اورنګزیب په وزیر اعظم سخت ټکونه کړی دي او ویل دي چې حکومت د وړاندې نه د آی ایم ایف ټول شرایط منلی دي او د ملاقاتونو ډراما صرف اولس د معاشي پالیسو په حکله تیارو کې ساتل دي. هغه زیاته کړې ده چې د روپۍ په قدر کې 15% کمی او دغه رنګې د بجلۍ او ګیس قیمتونو کې اضافه د حکومت ناکام پالیسیانو تسلسل دی. مریم اورنګزیب وویل چې قوم تدې په ډاګه کړی شي چې نور به څومره مهنګایي ملک کی سیوا کیږي او اولس تبا کله د پالیسیانو په حکله حقایق وړاندې کولی شي. د پبلک اکاؤنٹس کمیټې ممبر نو جوړولو باندې د سپیکر اسد قیصر او وفاقي وزیر شیخ رشید ترمنزا معاملې شدت اختیار کړي. سپیکر د شیخ رشید په بیانونو د خفګان اظهار کړي او دا معاملې د وزیر اعظم عمران خان مخې ته د اوچتولو فیصله کړې ده. وفاقي وزیر شیخ رشید او سپیکر قومي اسمبلی اسد قیصر ترمنزا د بیانونو معامله شدت ته رسېدلې ده. شیخ رشید د پی ایس سی ممبر نو جوړولو باندې سپیکر اسد قیصر باندې تنقید کړی و. په کومه چې سپیکر د ناراضګۍ اظهار کړی دی. ذرایع وایي چې اسد قیصر د شیخ رشید بې ځایه تنقید بیانونه د وزیر اعظم مخې ته د اوچتولو فیصله کړې ده او دې سلسله کې به راتلونکي هفته کې د وزیر اعظم عمران خان سره ملاقات کوي. واضح دي وی چې پی ټی آی حکومت شیخ رشید د پبلک اکاؤنٹس کمیټې ممبر جوړولو لپاره نعیم الحق ته د سپیکر سره د رابطو ټاسک ورکړی دی. د خیبر پختونخوا په خوانی آی جی صلاح الدین محسود ویلی دی چې د خیبر پختونخوا پولیس یو بهادر فورس دی او په دې فخر کوي چې دوه ځله د دې بهترین فورس د کمانډر په حیث خپل خدمات ترسره کړي دي. خیبر پختونخوا پولیسو ته خپل پیغام کې په خوانی آی جی پی صلاح الدین محسود ویلی دی چې خپل فرض یې په نره او اخلاص ترسره کړی او آزاد کشمیر کې به هم په ایمانداری سره خپل کار جاری ساتي. پخوانی آی جی پی دا الله تعالی شکر ادا کړو ویلی دی چې خیبر پختونخوا کې خپل ډیوټي خپل ایمانداری سره ترسره کړی دی او دا ټول احساس د خیبر پختونخوا پولیس اعلی چارواکو افسرانو او ځوانانو ته حاصل دی چې هغوی چرته هم نا امید کړی نه دی او په ډیرو سختو حالاتو کې هم د جرأت او بهادرۍ سره خپل کار ترسره کړی دی. گورنر شاہ فرمان دے وزیر اعلی محمود خان سره اختلافات افواگان اگر سونے ویلی دی چې وزیر اعلی سره د هغه هیڅ قسمه اختلافات نشته. د صوبې او بالخصوص قبایلی اضلاع د ترقی او خوشحالۍ په شمول ټولو عمر باندې مونږ دواړه په یو پیج یو. وزیر اعلی محمود خان د صوبې چیف ایگزیکٹو دے تے وزیر اعلی او گورنر خیبر پختونخوا ترمنځ د اختلافاتو حوالے په میډیا افواگان خورې وي. د کمې چې گورنر شاہ فرمان وضاحت کړي او دغه اختلافات صرف افواگان اگر زور دي. گورنر شاہ فرمان ویلی دی وزیر اعلی محمود خان سره د هغه هیڅ قسمه اختلافات نشته. محمود خان د صوبې چیف ایگزیکٹو دی. د صوبې او په خصوصي توګه د قبایلی اضلاع د ترقی او خوشحالۍ په شمول په ټولو عمر باندې مونږ دواړه په یو پیج یو. شاہ فرمان ویلی دی چې وزیر اعلی محمود خان سره د آی جی پولیس او چیف سیکرټری تبادلو اختیار شته او هغه دغه اختیار استعمال کړی دی. چراغ کې مقامی خلکو د سیمنټو فیکټری خلاف احتجاجي مظاهره کړې. مظاهرینو وینا ده چې د کارخانې لوګي او غرونو کې دماکو له وجې مقامی خلک د مختلف بیمارو ښکار شوي. کارخانې له وجې سیمه کې د اوبو کمی هم پیدا شوې ده. باید چې حکومت د مقامی خلکو مسایل حل کولو لپاره اقدامات وکړي. د چراغ اوسیدونکو وینا ده چې سیمنټ فیکټری د لوګي له وجې سیمه کې د مختلف قسمه بیمارو ښکار شوي دي. دغه رنګ د سیمنټ فیکټری د 45 ټیوب ویلو له وجې سیمه کې د اوبو سطح هم کمه شوې ده. مظاهرچیانو مطالبه کړې چې د سیمنټ فیکټری ملازمین نو رهایشی علاقے تک هم سہولتونه ورکړی شي دي. دغه سہولتونه د مقامی خلکو ته هم ورکړی شي. بلخوا د سیمنٹ فیکٹری انتظامیه وای چې مقامی ولستا سہولتونه ورکړی شي دي. انتظامیه د نور سہولتونو ورکولو باور هم ورکړی دی چې وروسته مقامی خلکو احتجاج ختم کړی دی. ضلع خیبر کې لشمینیا مرض بے قابو شوې دی. لشمینیا نه متاثره خلکو شمیره 9000 نه اوړېدلې ده. رپورټونو مطابق د خیبر په لنډی کوتل جمرود باړه او نورو سیمو کې لشمینیا مرض مخ په خورېدو دی. سرچینې وایي چې 9000 نه زیات کسان لشمینیا نه متاثره شوي دي. د ضلعي انتظامی چارواکو مطابق ټولو نه زیات لشمینیا کیسز علي مسجد سیمه کې رپورټ شوي دي. بلخوا د لشمینیا مرض لپاره استعمالیدونکي انجکشن ناپید دی. د ضلع په مختلف هسپتالونو کې د لشمینیا مرض علاج مولجی لپاره مطلوبه وسایل دستیاب ندی چې لوجی مریضان د یو شمیر مشکلاتو سره مخ دي.
دزل خیبر نہ لشمینیا بیماری پہ خبر تہم منتقل شبے بڈبیرا اور ٹیلا بند سم کے گنش میر کسان متاثر کر دی ہسپتالوں کے دلشمینیا مخنبی انجیکشنز نشتوال وجہ مریضان دے سخت استنج سر مختی تے صحت محکمہ چاروا کو مطابق تے خیبر باڑا تحصیل سر نزدے سمو بڈبیرا اور ٹیلا بند کے لشمینیا بیماری وبائی شکل خپل کر دے چاروا کے زیادہ وچ دوڑا علاقوں کے درجنوں کسان لشمینیا نہ متاثر کر دی چپکے زیادہ تر معشومان دی لشمینیا پہ بیماری قابو مندو لپارا متاثر سیمو تا میڈیکل ٹیمون علی گل شوی دی ولی دی ٹیلا بند او بڈبیرا انست علاج مانجے سہولتنو نشتوالے تورن لگوی